برېښنا په اونۍ کې د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر په مشرۍ د اړوند څانګو مسؤلینو سره د همغږۍ ناسته وشوه. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر په مشرۍ د افغانستان برېښنا شرکت بیلابیلو څانګو له رئیسانو، مرستیالانو او امرینو سره د چارو غوره پرمختګ او پر وخت ترسره کولو په موخه د همغږۍ ناسته وشوه. مستفید شدن حدود 600 مشتری برای اولین بار از نعمت برق در کاپیسا با حضور داشت مسئولین محلی مقام ولایت کاپیسا و هیئت رهبری کاپیسا برشنا، دو ترانسفورمر با ظرفیت مجموعی 450 کیلوولت آمپر نصب و به بهره برداری سپرده شد. ازبکستان څخه افغانستان ته د 1500 کیلوولت برېښنالیک مزي پروژې په اړه د برېښنا رهبرۍ او ازبکستان برېښنا انرژي مسؤلینو سره د ویډیو کانفرنس له لارې هر اړخیزې خبرې وشوې. څلورو بستونو کې د وړ کسانو ګمارنې په موخه له نږدې 90 ګډونوالو لیکنۍ ازموینه واخیستل شوه. د افغانستان برېښنا شرکت د کارکوونکو چارو ریاست له لوري څلورو مسلکي بستونو کې د وړ کسانو ګمارنې په موخه له 9 کسانو څخه لیکنۍ ازموینه واخیستل شوه. در یک هفته گذشته از طریق مرکز خدمات مشتریان 144 به تماس 1141 مشتری جواب داده شده و مشکلات شریک شده ایشان با مسئولین در جریان گذاشته شده که از این طریق مشکلات تمام مشتریان مذکور حل گردیده است.